ای سيختن تعالی پنامه درنوز زکونکو سلام په خیر راغلی خدایو کې چې ټول روغ او جوړ وسې زکونکو تاسو خاص وسې بخیر راغلی او استاد به په خیر راغلی درس ته به هم چمتوالې لړې آفرین چې درس ته چمتوالې لړې نو لاړ به شخپل واسط په پایل کو مخکله دی چې نوې لوست په پایل کو آی اس تاسو پیاد د من په تېر لوست کې څه شی او لوست من په تېر لوست کې پر دې باندې وغه کېدل او کچیر یو مثلث دوازله او همدارنګ د هغوي په مینس کې هغه زاویې چې ټول لري هغه سره مساوي او سیګي په دوو مثلثونو کې نمنګوایو چې دغه دوه مثلثونه سره انطباقمنون کړي یعنی په تیر لوست کې منګه د مثلثونو د انطباق ماننه په یو حالت باندې وغږېدلو لا کسرنګ چې د درس په فایل کې مايستا سکورنې دندې ولیدلې تاسو ټول خپل کورنې دندې په سماتوګه سر ترې سوالوي آ فرین ځکهونکې هم دا شنه خپل کورنې دندې ته پام وکې ترڅو چې په تیر لږست کې یو یا هم کورنې دندې په برخه کې کوم استونزه ونلري اوس نو کچې تاسو کومه پښتنه تا؟ تا تا کو او یا هم کوم استونزه ونلري نو لاړ به ش خپل نوې لوست په فایل کې پښتنه شته نه استاذ خنو چې پښتنه نه شته ځکهونکې زو خپل نوې لوست فایلو زمون ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زمون ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغه څخه برخمن شئ زمنګ د نن ورځ لپاره د 330 د انطباق ماننې په دویم حالت باندې ده یانه د خپل د نن ورځ لپاره چې دا لولو د 230 د انطباق ماننې حالات کله چې د 20 او همدارنګه د هغوی ترمنځ دازوله سره مساويوسيږي نو پا پا دا حالت مونږه په مفصله توګه په دیدلوست کې به اولولو چې داسې ساده کتاب دا یو سلو یو سلو یو سلو سلو دی یو سل او یو سل وختمه نه تر یو سل دوی سل وختمه پاړنه پوري زایل لري نو خپل کتابونه خلاص کړئ او د درس مراجعه تورسو چې درس خپل فایل کو کتابونه مخلاص کړئ هو استاذه لکه څنګه چې مونږ په تیر لوست کې د مثلثونو په انطباق مننه وغږېدلو اوس بیا هم د مثلثونو د انطباق مننه په دویم حالت باندې غږې کو پتیر لوست کدا از د کڑک کچیر مونږه دوا مثلثونه ولرو مون پتیر لوست ک په دی باندي وغږی د لو کچیر په دو دوا مثلثونه ک د هغوی 213 شي مساوی وسیږي یعنی دغه 21 د دې تر څنګ د 21 او همدارنګه د دغه 21 تر مایس کې محاسبه دی یعنی دغه زاویه او همدارنګه د زاویه دا سره مساوی او سیږي نو مونږ وایو چې دا غا مثلثونه سره انطباق منون کړي او سراځو په دیل واسط کې د همدغه قضیه برعکس خبره باندې یا ماکوس خبره باندې خبرې کوو یعنی دا ځل مونږ وایو کچې په دوو مثلثونو کې دوه زاویې سره مسا وی او سي کې او هم دارنګا هغه زوله چې د 220 تر منشټون لري هغه سره مسا وی او سي کې نو مونږ وایو چې د 230 سره انطباق منون کدی د دې لپاره چې تاسو په سماتو ګو په هیګي زرازم تاسو ته تا تصویر یا رسم واسم مونږ 230 لرو د دې لپاره چې 30 لمه سره غټ نشي ځل په هر راز کې نومي خو دنکم ايم بي او سي د دې ترڅنګ ته زبر بي زبر او سی زبر مون خپل ځننه ورسپل واست کې دا او الی کچيره په یو مثلث کې دوه زاویې یانه د غزاویې او په دې مثلث کې هم دوه زاویې د تزاویله شم د سی زاویې د تبي زاویې د دې تر څنګ د تبي زبر زاویې او د تهم سی زبر زاویې وې او دا محمو ویلې چې دغه غزاویو ترماینس د غزول چشتون لري یعنی د غزول بی سیزول د بی زبر سیزبر سره مساوی اوسيږي نو زوای ما چې په دغه مثلثونه څه شې دي انطباقمنون کډیم یعنی زویم چې بی زاویه دی بی زبر زاویه سره مساوی اوسيږي بی زاویه مساوی ده بی زبر زاویه سره اوسيږي د دې ترڅنګ سی, سی زاویه د سی زبر زاویه سره مساوی اوسيږي او همدارنګه دویمه خبره چې ودا وا چې مونږه د غزل هم, هم سره مساویوسیږي یعنی بي سي زلا مساوی د بي زبر سي زبر زله سره شي نو مونږه په دې شکل کې وایو چې دا ست شدید د مثلث سره انطباقمنون کړي د زاویې او همدارنګه د دو دوی په مايستری کوم زله د هغه سره مساویوسیږي تځې لپاره چې تاسو په سماتو غوپو هیږي ززم تاسو ته اټکلي قيمتونه هم کار کوم ترڅو چې تاسو په سماتو غا پ پوشه او مفهوم 3 واخلی خازکون کوزما تاسو د 30 تر سیمو خازکون کوما تاسو د 30 تر سیم کړه همدارنګ زددي په هر راس کې نیمه خودنه کومه واي ما چې ا بي د دې تر څنګه سي دلتا هم واي ما چې ا زبر بي زبر د 85 دا 60 بار او زه د مثلثونو ته عدد قيمت ورکم زوبای ما چې دا زله درې يونټه یادره واحده د همدارنګ دا زله هم درې واحده دا غ زاویه د 80 درجه دا زاویه 180 درجه ده واي ما چې دا زاویه هم 80 درجه او دا زاویه 180 درجه ده او اسلم ما سه غوخت دي چې تاسو په دې مثلثونو کې د انطباقمننې حالات وسېړي نو په دغه مثلثونو کې کوم ډیټا یا کوم معلومات چې ما ماتراکل شوي دي زدا ګورم چې څه شېدي دوه زاویو اندازې یا لویوالې ماتراکل شوي دي تر څنګ دغه زاویو په ماینس کې چې کوم زولشتن لري د دې او دوه ماتراکل شوې دي نو زه د دې لمخه هم کاولې شم د مثلثونو د انطباقمننې حالات وسېړم نوځو ګوروم چې د 20 زاویه د 20 بر زاویه سره مساوي ده نو وایم چې بي زاویه مساوي ده بي بر زاویه سره د دې ترڅنګ هم ګوروم چې اې زاویه د اې بر زاویه سره مساوي ده د 58 درجه ده او د 58 درجه ده نو وایم چې اې زاویه مساوي ده اې بر زاویه سره او درمه خبرمو چیده یادرم معلومات موچیده هغه دا ده چې دوه دو زاویو ترمنز د غزله تشټون لري دا هم مساويده ويم چې اي بي زله مساويده اي زبر بي زبر زول سره ده نو پدې شکل زوایم چې دغه مثلثونه سشي دی انطباقمنون کړي یعنی په دې باندي انطباقمننه حالت تطبیق کیږي زرازم ته سیوبل مثلث هم کارکومه خودي مثلث کې به تاسو ما سره مرسته کوی خاص دونکو په دې ځل کې هم بیا زو دوه مثلثونه لرم د لپاره چې مثلثونه له ما څخه ګډوړډ نشي ز په هر راس کې د دی نومي خوده را کوم نو ز په دې شکل واي ما چې د ا راس ب راس او همدا رنګه د سي راس ا زبر راس بي زبر راس او همدا رنګه د سي زبر راس د دې ترڅنګ د دې ز ویو او همدا رنګه د دوی د زلو او ګډواله هم ماته را کړ شوې د دې او یاد را جې د هم اټیا درجه د دې تر څنګ دا 18 درجه او همدارنګه په دې مثلث کې هم ما ترا کړ شوی دی چې 65 درجه د 65 درجه د اویا درجه او همدارنګه او د زاویه مودا 55 درجه تاسو ګورئ چې ز دلتا سو درې داني زاویې لارم همدارنګه درې زول هم لارمزه د درې زول ته هم عددی قيمتونه ور کول شو د د 2 واحد د دې تر څنګ د 3 واحد دا او د هم سلور واحد دا. دلتا هم د 3 واحد د 3 واحد دا او د سلور واحد دا. تاسو ګورئ چې دغه مثلثونو کې د دو زلول او د زاویو لويوالې دواړه شتون لري نو وس لماس خې غوښت چې زدلته د انطباق ماننه حالات او سيړم منګه د انطباقمننې حالات لومړنۍ حالات چې موږ پاتې لوست کلوسته او دا او کاچيري 2 زول او همدارنګ د دا هغوي ترمن زاویه په 230 کې مساوي اوسېګ نمنګوي چې دا مثلثونه انطباقمنون کړي تاسو ګوري آیا دا چې د زاویه ش ته په دوړ مثلثونو کې د هغې یوګداله 92 تاسو ګوري د درې واحده ده دا څلور واحده ده دا که څلور واحده ده همدا رنګ دل ته داسه شوهه درې واحده او یا هم کدا سلور واحده داسه سلور واحده او دا درې واحده دا درې واحده یعنې کچیز دې زیدادې سه په نظر کې ونسم چې دا 21 سلور واحده ده په دې مثلث کې 10 سلور واحده ده او همدارنګه کدا 31 واحده ده او دا 31 واحده ده اوس دویم شرط باید د تطبیق مه غدا ده چې باید دوه پمنس کې د زاویه څه او سیګي د زاویه سره مساوي او سیګي تاسو ګوري دغه 2 مثلث چې د زاویه په دې مثلث کې د 3 درجه او په دې مثلث کې 60 درجه ده نوځوي چې د انطباق منون کې لمړنۍ حالت په دې کې څه شي تدبیر کیږي نه راځم دویم حالت سيړم چې خپل د نن اورځ په لوست کې مول اوسه هغه داو چې دوا زاویې او دوه په منس کې څه شي 160 وسیږي تاسو ګوري کچ چیرې دا زاویه ځو سيړم د اتیا درجه ده په دې مثلث کې د زاویه اویه درجه ده یعنی دا 160 نه شو کچې ریزلته زاویه او ګرم دیش درجه ده او یا هم قدیم مثلث کې ګرم 55 درجه ده او دا زاویه هم سره مساوی نه شي راځم درې م زاویه سيډم درې م زاویه شي په دې مثلث کې اویا درجه ده خو په دې مثلث کې شپې ته درجه ده کچې ریزد بي زاویه د اې زاویه سره اوسېړم تاسو ګورئ چې دا دوړه سره مساوی دي خو داسې کوم بل زاویه د دوی په مینس کې نشته چې یو بل سره مشترک وي نو یو زاویه په دوی کې مساوی ده نو زاوی ما چې دغه مثلثونو کې د انطباقمننن دویم حالت هم تطبیق نو شو نو زاوی ما چې دغه دوه دو مثلثونو سره انطباقمنون کې ندي زر اعظم درس تاسو سره ټولوم مخ خپل دنن ورځې په لوست کې د انطباقمننن دویم حالت مول وسته قضیه په دې ډول و چې مونږ وایل کچره په دوه مثلثونو کې دوه زاویې او د هغوی ترمنځ هغه زول چې شتون لري هغه سره مساويوسي کې مونږ وایو دغه دوه مثلثونو سره انطباقمنون کې دي منګ په دې کې مسائل هم کار کړ او هم دارنګا دغه مشکلات هم اویس 195 کو دا زموږ د نن ورځې د لوست ماوسات اوس نو کچېره تاسو کومه پوښتنه نه لری نو لا ډو شکر نه دیند پهلو پوښتنه شم مساوي توپ یا انطباق مننه دواړه یو کلمه نه دي هر یو یو جدا موجوده مساوي توپ مثلا کچېره تاسو ته تا عددو کې په نظر کې 1917 په هیږي چې درې د درې وسره مساويده خو انطباقمنه نه پدې مانانه د انطباقمننه یعني کې د شي یو تناسب سره داس مساويوسي یعني یو ضرب کچېرزي یو عدد دی کې ځرب کوم مثلا زکاوله شمپ د ک 2 ځرب کوم په دغه کې هم 2 ځرب کوم کله چې زدا لاس تر اورم شپاک مساويده شپاک سره ده یعني دغه شپاک د دریو سره یو انطباقمننه حالت لري یانې دلته یو عدد پدوي کې ضرب شوی دا لاستراغله نو د مساوي توپ او انطباق مننه ډټرمنس توپیرونه شتون لري نو زکاون کو زمنګ د نن اورز لپاره زم دلته پات او رسید چمتو <متحدث> شیخ خپل کورانه دنده لپاره زکاون کو است کورانه دنده دا چې د یو سل او دو سل وي ختمه پاڼه تمرین په خپل کتاب چوکي اورا سوی او هر برخه ته په جلاتوګه ځواب وای کچې ر بیا هم تاسو کومه سنځ درلوده لاو یا هم کومه پښتنه مدرلوده لا کاوله چې بلور ستلګي تر اخلي لماسخه او پښتې نو زمنګ د نن اورز لپاره زم دلته پات او رسیده تربیه د هندسي نو ویلو واسه پوره ټول پلوې سختن تعالس فارم ولته سره پیلوړاندی لنډه د مخلو